बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कदरमंदो और को गतुन को शखालिस्ता सुपो दराने खिदमत के हाजिर दे देवनी भी रिपोर्ट थरा पाब्लो पिकासो। पाब्लो पिकासो द दुनिया मशहूर पेंटर वो द एम एफ हुसैन नम द लुयो पेंटर वो गॉट आर्टिस्ट वो योरज पाब्लो पिकासो पयो कुसा के रवानो नो योजना ही बोली दो अब अगर जिन्हें और तू बेचे तब माँ ऊपर जान दे ले तब पाब्लो पिकासो ही ना और तू बेचे आप बिल्कुल जो पाब्लो पिकासो ही माँ आज जिन्हें और तू बेचे तो ये वाट आर्टिस्ट ही वाट पेंटर ही जमारे पार तेज डिजाइन जोड़ का ना अगर जिन्हें लाड़ो पाब्लो पिकासो ते ही वो कागज रावड़ो ये और तो पेंसिल रावड़ो पाब्लो के पिकासो ते वर को पाब्लो पिकासो 30 सेकंड के यो डिजाइन जोड़ को आवगा जिन्हें तैयार को और तो हुए चे लेडी दस पर यू एट स्पेंटिंग वर्थ 50 लाख रुपीस दा डिजाइन दर 50 लाख रुपो दे अगर जिन्हें हैरान है शोची दा संग चल ले अगर यकीन न रातो चे संग यो सड़े पर दीर सेकंड के यो डिजाइन जोड़े यो दो 50 लाख रुपो अगर यकीन न रातो अगर जिन्हें लाड़ो द द्रे सलूर जैनु की दगा मालूमात वो को ची आया दर पंजूस द कुरुपो दे वो कना वो जी चाहता बे मुवेल ची दर पाब्लो पिकासो पेंटिंग दे खल को भाई तो पोस काउ चो हाँ दर पाब्लो पिकासो दे अब और तू चाह बिल्कुल द पाब्लो पिकासो पेंटिंग दे अब और ता जीनी और तू वो जी ता कसुम्र रुपो बे वारा ना वाखले नो आर चाह बोलता था वे ची कम अस कम मंगा पंजूस ले कुरुपो इतार दर कवले शु دا خبره چې هغه جنۍ واورېده هغه ډېره زیاته حیرانه شوه چې عجیبه خبره ده دیر سیکنډه او 50 لکه روپۍ هغې دا کوشش شروع کړو چې دا پابلو پیکاسو په کوم ځای کې اوسیږي معلومات یې شروع ګرځېده ګرځېده د پابلو پیکاسو کور یې معلوم کړو او لاړه په پابلو پیکاسو خواته پابلو پیکاسو ته وایي چې زه تا وپېژندم زه هغه جنۍ یم چې تا ما لپاره یو پینټینګ جوړ کړی و په دیر سیکنډه کې د 50 لک روپو بالکل سر جی او په 50 لک روپې دی پابلو پیکاسو ورته وچ او بالکل ما جوړ کړې سانو منه بنائے ما جوړ کړې جنې ورته وې چې زه زده کړ کوم زه دا زده کول غواړم چې څنګه جوړیږي یو تصویر یا یو پینټینګ د 50 لک روپو په دیر سیکنډه کې پابلو پیکاسو ورته وې چې میډم کم تصویر چې ته ګورې چې ما په دیر سیکنډ کې جوړ کو د 50 لک روپو په دې پسې زما 50 کال لګېدل نن را سره موجود دی عظمت قلمکار او زما ډېر ښه مینهوالم دی او دغه مینې هغه ثبوت زمونږ سره دا دی چې زما یو تصویر جوړ کړی دی تاسو به دا ګورئ نو عظمت قلمکار زمونږ سره موجود دی عظمت دا راته وویل چې ډېر خلک مختلف قسم پیریډس ته ځي که نه څوک یو طرف ته څوک بل ستاسو دې پینټینګ طرف ته څنګه توجه راغله پینټینګ ته ولې راغلې خالد صاحب دا خو یو سوچ که نه که د وخت نه د ماشومتوب نه په سړي کې دا ټیلنټ وي جی جی مطلب چې څوک شوق لري نو هر کار کې دی شي خیل دی نو زه چې هم د سکول د وخت نه د سکول د وخت نه ما پینټینګ لکه داسې زکړه خو مې نو په لکه داسې ډرایینګ چې کوم دی دا ډېر زما خو لکه ډېر برابر لیکل خو په هغه ټایم کې لکه سړی نه یاد کنه صرف نقشې به مې جوړولې لکه په امرای د وختونه نو بس بیا دا شان کې کېدو کېدو په ستاسو شوق کې شوق په بالکل شوق هغه د شوق د باندې غالبه شوی و غالبه شوی او چا ته چا باندې کتاب راوړو کې دا کافي به راوړم ما بوله تا بوله په نوم لیکو په خپل بره ته چرور زما په نوم لیکو سمره لکه سمره وخت وشو یا په سمره وخت کې تاسو دا زده کړه کړې ده تقریبا زما خو دا اتم کال روان دي د خپل استاد یې لکه چې ما سمره کار وکړ تا یو په لار راتلم نو تاسو یو بورډ مې وکړو چې خوش خطی زده کړي او یا 100 روپۍ خلې د کلاس بس خوش خطی خو دا تقریبا د 2 میاشتې چټین چې کوم ما په دې کې شروع کړو او تقریبا 17 18 تعداد راسو او د دې 1000 روپۍ په څو دلته حقیقت خو ډیر یالو زموږ استادانه ډیر یالي 2500 خدا لکه غریب
دغه علاقه د زمون با جوړ دلته څوک دونه دغه نه ورکې تر پیسونه د سکول پیس نه ورکې نو د دې بس ورکې دې وجه له ما زر روپۍ خو دی خو خو تقریبا ما ور دوه میاشتې ورکړلې یو کسان ته ما 15 ورځې کې خبر برابر کار یې وکړ دغه دوه میاشتې کورس ما ور پکې تقریبا 15 ورځې کې د ماشوم خط چې خبر برابر شي وو د کاپۍ بل هې جوړو ما ستاسو سره څومره شاګردان دي زما سره دې ټیم کې تقریبا 3 او 4 شاګردان دي یو مې سره ضرر دی دا هم ماشاءالله تکړه دي او شاګردان مې دوه سره مرباغ دي دا یو قاص احمد دی او د یو مراد دی یو سره بل کاریګر دی صادق نامې دی صحیح جی جی لکه خوشختی یو سره و چې په کاپی کې خسته لیکل کوم یا په ایگزام کې زه خپل لیکل کوم نو دا اگر پاره تاسو ستریکای کاری ته ته ټایم ورکوي کنه او یا یو سره و چې زه ستا شاګردی کوم دا 5 کوم رنگ خبر مطلب دار سپوز زه په ایمبولانس باندې یو سړی لیکل کوي او په شین رنگ یې لیکل کوي نو په ایمبولانس په ته لیکل په سور رنگ په دی وجه کې چې هغه تا ته خطره شو کوي خطرې سور رنگ ټول عمر د خطرې لپاره استعمالیږي یا شین رنگ شو نو هغه د مخکې تلو لپاره استعمالیږي زیړ رنگ دی نو هغه د امید لپاره استعمالیږي کنه سکای رنگ شو د اسمان نو هغه تا ته فرندشپ تا ته شو کوي کنه اسمان ته چې کلم ګوري تا به نه بور کوي نو د رنگ تاسو وځي د رنگونو په جاندل دا ډیر ضروری دا په سکول کې به کار دی دا اوس ته اوس دا کو سنیک دا چې دي لیکلې په دې چاټونه کې ورته او بدلی ورکړی چې دا میچینګ کې نه یا او ته ته خیم کړی دا رنگ دی ته وې دا دی ته وې مطلب دا پیژاندل د سکول د وخت نه چوپی جن بیا هم زه صحیح ورته سي وان پل راشي وغه ته به خین ولا غت مشکلې بالکل مطلب دا کنه نو نور به دا ته میچ کې دی بس ګوري با مونږ ته استاد کافی را واغسته پانه با ماته ول دا رنگونه دی ته ول سور ولا کا سور کې سپین وا چا دې چې جل چې هم چې ټچ کول نه خلل به مارا وستو مې به شو به کې ون سپین وا چا اوس پیر سے تور معمولی معمولی لائٹ بلو ہو جڑے دو زیڑ کے مانٹا کلر شو دین بیا قسم نہ کرے کلر تا برابر بالا قسم نہ بس دا مازن سے نکل ہاں دا ما نکل نو ذہن تا کہ کو زوچ یار سبا زمانہ ایت کی گنا صحیح تا سو چانہ متاثر ہوئے لیکن ماوس پیسو کلے پابلو پیکاسو دا دنیا ٹول نہ مشہور پینٹر دا چانہ متاثر شو ہو جدی فلٹر آلے بس زخو لکه دا پینټران به بدلا رتل زبا دا اجتماع لیکل زی دی افضل کیدل او طالبان سی عام قارینو ما دا بڑے خ پینټران با ټیم کو خزو ما ځان لکارنو یا غو لیکل ته ما خړ ها چې دا خري نو د سکول نه راو دم با ټیم کې پنه هم کیو ما او سرالوال جمع کپڑے بدل کوم زم د سزا شباب نو ها دا نه زخ پلی کپڑے مې کې پاکي کپڑے مې بس پاکلې او کار مې سه شباب صحیح او شوق میں لاڑم دے قزاپی پورے لکل میں سوق لا ما گزارا میں کولا پہلا زل میں رس لکل میں پرش نہ ہو کلی ہاں اور لا دغرا پہرا و سٹڈی خکار دے دا ہو اس دا کا باتیں ول مو قارن مو گزان مشکل تا اور خفت کے نہ دا وہ نے باتیں ول بیا میں شوق پیدا شد تے استاد بل اغا سکین استم کلا اغا کدا سی توجہ نہ ما تر کنا بے بل پر منڈا کی زما استاد طاہر نام ہے لگا خداں لگا خط چ کم دے غڑے زما زیات خو خو او لگا سم کار تقریبا شپک مشتری لگا نہ مادہ سی سیات لگا چ زما خپل دغه م پی چلاول شروع کر کنا زان می پی مخ کی بوت مخ کی بوت ا بیا پس د دین مخ کی بل استاد می دغه نہ تصویر او د سندری کار می اتری اورنگزیب نام نہ پشاور تعلیم م دے پاڑر ضروری لگا خلک وے چ تعلیم ول ضروری نہ دی خو کو یو طرف ته وګوري کانی تا ته یو سړی لیکل در کی او هغه لیکل ته نشي کولی یا سپوز د سې ټیم چې هلته ته تاسو به څوک پینسل او کاپی ګرځي نو چې کم از کم تا ته هغه لیکل وي او ته لیکلی شي دومره پوره خو تعلیم ضروری دی تعلیم خو لازم تاسو په خپل باندې څومره تعلیم کړی دی ما خو د میټرک پورې کړی زمانه لکه چانس دا بچو چې د کتل ته په کارونه و زه د سې لکه په سکول په دغه باندې زما دونه هغه نو څنګه ما په دې باندې خو اوس خپه په دې مې سبق مې ویلې نو تاسو اوس سو پرایوټ داخله وګورئ لکه اوس زه وام چې وکم خو د تر کار د سیچې یک دم کار راشي بیا زما ته ډډ نه لګي زه خپل د قلم پر ټس کوم مشه ځان کوم تاسو چې کوم تصویران جوړوي
یا کوم خطاطی کوي کیلیګرافي د دې میټیریل آیا دلته باجوړ کې ملاویږي او کنه ملاویږي کنه ملاویږي تاسو کوم ځای نه راوړی دا خو بس لکه دلته خو نشته دی اوریجنل کوم میټیریل چې دلته نشته نو اوس اوس کینوس دلته نشته ها پین برش نشته دا کرنډی چې دا کمی دا کرنډی د پینټینګ پرې کرنډی دا نشته زموږه دسی برشونه ملاویږي چې غړ زیات ګران دي دلته نشته زموږ سره کیلیګرافي انګ نشته دلته نشته نه ملاویږي چې موږ یو دکاندار ته هارډویر ورته غپې نه پوي کپڑا کینوس کپڑا ملاویږي غړ دلته نشته نو موږ بس پرې تاسو چې دسی تاسو خبره مې کړله بخنه غواړم دسی د چرته شوی دی تاسو چاته ازنه چړې وی کنه ما دا بینر ولي کوي کپڑا بل نظر والم چاته لوپټه راوړی دا یا لوپټه په ګراوړی دی او دا خو ساده لا کړه د سکسه بي جنې ما ته کپن کپڑا یا غا عام کپڑا راوړی او هغه باندې خط خوري کی ته بینر ته پر اصل نو خامخا اخیرا نه پښتنه نه کوم و چې وسړې وی کنه چې زرا پنځ د کوم یا خوش ختیز د کومه هغه د تاسو سره لغواړي اوس ټیم د هغه سم سپوز نشته دل دم نشرات لې نور مشر په لیکن سکول ته ځي مدرسې ته ځي نو په کور کې د هغه څه کولې شي په کور کې څنګه زده کولې شي کې نه شي او دل ته تاسو پاته کم ټایم راځي دا هغه ته ځکه سیوم چې لکه هغه سم ټیم نه زمنګ سم نه زه چې کوم چې ورته وانا چې تاسو مال څه کافي پانی راولې گئی زه د کور کې وکم نکل او هفته بعد پس راشي ورځ را خراب کې وې سي دا هغه ته ګوري او بس دا هغه نه لیکل هغه نه لیکل ته وسي ډیر زه ته مننه چې موږ ته وخت راکو مننه ښه راشي